ہو رہا تو اللہ مسیح پاک کی کتاب سورۃ القصص میں وہ بلوا کی تفصیلی پڑھا تو اللہ مسیح پاک کی یہ وہ اللہ صفات کی ذاتیت یہ وہ اللہ پاک صفات کی ذاتیت تو اس صفات کی ذاتیت کی پر شرع تعالی کی ذکر یہ وہ اللہ پاک صفات کی فعلیت دی صفات ذاتیوں کو معنی کے لو مسلسل او دا اللہ پاک دا صفات فعلیوں کو معنی کے لو مسلسل تریم قسم صفات دا اللہ پاک دا یندن وجہن ساقن چی پا معنی لو نبی ظاہری کے لو قسم دا دی صفات کو بیان کرتا گورے اجمالی دا پاک جواب آبا چی پا دی صفات کی ضرور خبری چی انشاءاللہ چستا سو باہر دیکھتے بیاد دیکھتے ضرور خبری یو دا دی صفات لکیتن وجہن او ساقن او اصابعن دیو دی صفات معنا لغوی دا صحیح معنا لغوی چی دا لغت و کتابون کی را گلی لکیتن معنا لغوی دا چی عزن مخصوص مرکب من لحم و دم و عصاب دا عزن مخصوص دا چی دا وخو دا بیرو دا اردوکو دا رگونو دا بلون مرکب دا غی معنا لغوی دا یو دا معنا لغوی دا دویم دا دیت دا پارا پدی خوبشو یو دا دیت معنا لغوی دا دویم چی دے دا دی ترجمہ دا ترجمہ ترجمہ نقل لغت الى لغت اخرى یو لغت بل لغت اڑاولا لکا بورا ید پختو کی وڑا وڑا لاس فارسی کی دس اردو کی ہاتھ پا مطلب ہے نو دا ترجمہ دا دریم چی دے دا دی صفات سبوت دے قرآن کریم و احادیث کی دلیل ثبوت ده زلورم چې د دې معنا مراد دا زلور چې کی هوا دا زلور خبرې جدا جدا چې د دې په مابین کې کوم فرق باندې کوشش اول د دې معنا د زویدا معنا د زوید لغت په کتابونو کې شته د دې نه څوک منکر نه ده د دې نه منکر د بداحت نه منکر ده تاسو چې د لغت هر کتاب را اړوي معنا د زوید یا د کشتا معنا د زوید و د کشتا معنا د زوید ساقون په کشتا او معنا د زوید اصابع په کشتا په هر تحریر یو معنا د زوید معنا د زوید خدای ته توجه نه چې د لغت په کتابونو کې وي نو د لغت په کتابونو کې د دې معنا شته تاسو قاموس را وړوي او قاموس کې چیت معنا عزن مخصوص مرکب من لحم و ضم و دم و عصب بس دغه معنا به کلی صحیح شو دې معنا به کلی معنا له غوښته د دې رسول پر کرنه دویم ترجمه ترجمه مشته کړه موږ وایو زما مرګ او ژوند الله په لاس کې وختو کې دا شی وایي زما مرګ او ژوند الله په لاس کې ګور الله ثابت په لاس اور عربی کی ید اللہ سے پر سے پختو کے لاس سے اللہ سے فارسی کی دس او اردو کی ہاتھ دا ترجمہ مشتا ترجمہ رسو کی دی ترجمہ نقل نقل لغت الى لغت اخرى ترجمہ مشتا تریم چی دے کیا بس دا دوی ثبوت دا دوی دا ثبوت نہ منکر کافر دے قرآن کریم کی دا ساتھ شد یداہو مبسوطتان ید اللہ فوق ایدیکم قرآن کریم کی ثابت سے کہہ دے ثبوت ہم پورا شرا قرآن و حدیث میں دی ثبوت ہم شرا سالورم معنا مراد زما ید چما تیر منصوب نو زما ید استاجی ہند دغا ید عضو مخصوص مرکب من لحم و دم و عصب ید چما تیر منصوب ید زیدین استاجی ہند دغا ید درسی کرتا ولدا سجن درجه دا دی لیدل او دا دی په قاموس کې اوریدل لیدل او اوریدل ندی وجه نه دغه معنا سره دی دا په اضافه په دی یدل یدل ابل یدل ابل چې ذکر کې ورتا ته د توخ هغه مخکی مخکینی له سره سجن درجه ځکه هغه دی لیدل او اوریدل صحیح شو یدل زیدن دغه لاس کې سجن درجه او دارنګه داسی پسی زا خوچی چی اضافت پانی بدلیگی لکا سر سر دا دی تختی سر دا اشتا زہن دا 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 دی سر دا دی لیلے دا کوٹی سر دا زہن دا آغا سر دا زما سر دا زہن دا دا سر دا بدلیگی کنا بل بل دا تختی سر جدا لے دا کوٹی سر جدا لے زما سر جدا لے دا سپیکر سر جدا لے دا کتاب سر جدا لے اضافت پانی بدلیگی
یدو زیدن یدو ابلن یدو بقرن یدو غنمن بدل دے کے بدل نہ دے تو یدو اللہ بدل دے کے بدل بنے نو یدو اللہ تا بدل نہ تا بدل یدو اللہ یدو لے اور یدو لے دے قرآن و حدیث کی چرایت ایسا نہ جوڑ دے معنی دے اور یدو لے دے معنی قرآن و حدیث کی معنی اور یدو لے دے نہ کر معنی دا اللہ یا تعالی دلے او ندی اوری دلے نو چنے دلی دلی ندی اوری دلی نو معنی مراد ہے ندی مرمد کوئی شوئی ولی ندی معلوم نم لی دلی نم اوری دلی یدو ابلن دلی دلی یا دی اوری دلی نو فیجی یدو بقرین دفایا دلی اوری دلی دلی نو فیجی سیشو یدو سیدن لی دلی اوری دلی دلی نو فیجی یدو اللہ دلی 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 ندی اوری دلی جنہ دی لیندے لے انہ دے اولی دے لے قرآن و حدیث کی سنے بھائی جائے نو یک پیش ہے شخص معنی نہیں دے معنی مراد ہے نہیں دے نو زمانگا و دوابین کو مابین کی اختلاف دی معنی مراد ہے پٹی کی بکوش ہوئی شخص پر معنی لغوی کی نہیں دے معنی لغوی دے یدو شتا دو لغت رو کتابو لتی رکھے معنی لغوی دے یدو شتا صحیح خوش دارا کی دو ایک ترجمہ شتا دے ترجمہ چلا لاس دارنگی ثبوتیم پہ قرآن و حدیث کشتا لدین ہم سکون کرنے شاہ بس اختلاف ہو سکے دے پر معنی مراد ہے معنی مراد ہے صدر ہے دا اللہ لاس لدین معنی صدر اللہ یدو اللہ لدین معنی صدر نموکوی لدین معنی ممتنہ دا معلوم زکر نم لدلے لے اللہ یا او نم اوری دلے لے اللہ یا نم لدلے او نم اوری دلے نمتنہ دے معلوم او وابیان وچ معنی مراد ہے ہم نغل مدوی دے مطلب ہے کوئی وابیان وی مات معنا مراد معلومہ معنا مراد چتا تا معلومہ دا بیان کا نو یم تا لغوی ظاہری حقیقی معنا مراد نو لغوی او ظاہری او حقیقی معنا چ مراد شی نو لغوی یعنی لغت کتابو کی چ کمرا ولا دا عضو مخصوص دا کنا دا عضو مخصوص عضو مخصوص دا تو چ عضو مخصوص شو نو بیاخد اللہ تا جسم ثابت ورا دا شرک فی الذات دے وابیان مشرکین فی الذات یو شرک فی صفات دے لکھا پڑے لینے چکتے یو شرک فی ذات دے چوار گئے اللہ تعالیٰ غرم مصر عزیز اللہ پوچھ وہ دا ضرور جو کتا سما سر ہوئی انشاءاللہ چی بیا کو محل دا رضا بانی پوئی دے اول دیت معنی لغوی صحیح خود اشتا معنی لغوی چا شد دا انسان مبارک دا دا وقی ورمو کی ہوئی دا اوخ مبارک یا مغا چیتا لی دلی او دا غوا مبارک دا میگی مبارک دا غی معنی گاری و بہر در دنیو معنی گاری دو ایم ترجمہ دا در ایم ثبوت دے ثبوتی مشتا قرآن و حدیث کی ذکر شوی او چلو رہے بشا بس معنی مراد دا نظمہ گو دا وابین و مابین کی اختلاف ہو دی معنی مراد دا منگوئی معنی مراد دا من نلی دلی او نم اوری دلی اللہ دا معلوم دا او وابین و امت معلوم دا خچورتوی چی معلوم دا نو بیانی کا بیوی امدہ ظاہری لغوی حقیقی معنی مراد امدہ ظاہری لغوی حقیقی لغوی مانا چی دا لغت کو کتابو کی دا دا لغت کو کتابو کی دا جسد لغوی امدہ مانا چی دا لغت کو کتابو کی دا ظاہری امدہ مانا چی دا لغت کو کتابو کی دا حقیقی امدہ مانا چی دا لغت کو کتابو کی دا امدہ دا لغت کو کتابو کی چی کما معنی را رہے دا جسد اللہ دے جسم ثابت او جسم مرکب دے مکمو پنیز دے حیولاو دے صورت لا او دے متکلمین پنیز دے اجزاو لا دے تجزاو لا او دے اجزا اللہ دے پارے چی اجزا را وصلو دے اجزا دے واجب کی واجزا دے واجب واجبات دے واجبات را وصل مشرکین فی ذات شکر مشرکین فی ذات استاد تو زد چل خائے وابین اجید تا خوصو وابین تا وائی اغوی ید ید معنا معلوم و دیکی مور اختلاف نشو چی ید اللہ صفت دے کنے تا تو وہ ید اللہ صفت دے کنے دے تو بس ورد دے ثبوت کوئی زمانہ مر اختلاف نشو چی ید معنا مراد اچھلا معلوم دے کنے دے معلوم اختلاف بدے کی کل اللہ بانی کی بہا مرا ورد تا تو وہ ید اللہ صفت دے کنے اللہ صفت دے کنے ید اللہ صفت دے کنے اللہ صفت دے زمان اسلام پر مابین بے تحقیل کتابون روار والدینی چی دید معنا معلوم نو ابي توي چديت معنا معلومه درا تا بيانك نو ابي در توي لاس صحيح بيان او غلط بيان غلط بيان پتہ کوئی ترجمه ہو دا اس عربی دے پختون کوئی صفا عربی دے پختون کوئی یا غلط توي چدا الله یا سمعنا وغت کوئی چلاس اب پختون کوئی
یو عربی دی هغه دوی عربی سره تاسو کې چې الله یا څه معنا نو تاسو ته پتا شي نشي ویل چې لاس دا لاس کوئی ترجمه د معنا نه خبره کوي نو ودی وی چې ماته الله د یو معنا معلومه ده ته ورته وی چې بیان دا ته معلومه ده بیان وی لاس څه ورته وی دا په دې معنا نه ده مطلب د بلا کیف مطلب خو شو په بلا کیف کنه نشي خلاص د بلا کیف دوه معنا دي یو د بلا کیف معنا دا بلا تشخص صحیح دوی مت بلا کیف معنا دا بلا حقیقت پوه شو بلا کیف کیف معنا دا د کله یو د حقیقت سره راځي او کله کیف په معنا د تشخص کیف کله په معنا د تشخص سره راځي او کیف کله په معنا د کله یو د حقیقت سره راځي پوه شو نو کله چې توا بي دوی چې د الله لاس د معنا ته معلومه ده تیر ته بیان کړه وې د الله یا لاس د الله د پر یا شته په بلا کایف بلا کایف نو د بلا کایف څه معنا ګرځي دوا بلا تشخص او دوی بلا عزت بلا کن او بلا حق اوله معنا کړه تور دې ته دوی چې بلا کایف نو ته ورته وې چې د بلا کایف څه معنا ده د بلا کایف په مطلب کې کدا بلا کیف دغه معنا د تفکر چې بلا تشخص چې تشخص نه لري نو د لغت په کتابو کې چې کوم معنا د یاد راغلی هغه تشخص لري معنا لغوي تشخص لري په دې څلور خبرو کې اول معنا لغوي و معنا لغوي ظاهري حقيقي هغه تشخص لري نو دې یو طرف ته وایي چې معنا لغوي ظاهري حقيقي مراد ده بل طرف ته وایي بلا تشخص یعنی لغوی ظاهری حقیقی معنا نه ده مراد نو هم معنا لغوی ظاهری حقیقی مراد ده هم نه ده مراد ده خو اجتماع ده معنا لغوی ظاهری حقیقی ده تشخص لري او دا درته وچ ده بلا کیف معنا ده ده چې تشخص نه لري نو هم تشخص لري هم تشخص نه لري انشاء الله چې مطلب وښه ده اجتماع ده او قد دویما معنا ده بلا کیف ده بلا کیف معنا بلا کن او بلا حقیقت حقیقت او کن حجن لري د سره معنا نه لري د سره وای چې معنا مراد ما کن او حقیقت هم لري معنا دوی مدرین می معنا کن او حقیقت یو نه میده شبس معنا نو بلا کن او بلا حقیقت مطلب یدا شو چې امر بلا معنا یعنی ید اشتغل بلا معنا چې معنا نه لري نو سره ده معنا ته پوه شئ ګور او بیت دی ویلی او بیا زمو په مابین کې اختلاف څه کې راشه بس په دې معنا مراد او بیا من الله او دې یت معنا مراد ما ته معلومه ده نو ته ورته وایې چې بیان ها بس بیان هغه هم دا ظاهري او بیا حقيقي معنا مراد صحیح نو ته ورته وایې چې ظاهري حقيقي لغوي معنا ته کو اجزاء وینا وخا جسم سا جسم پکې راو دا په دې مرکب نو هغه وینا بلا کای شابسی بیا ورنه ته چې بلا کیف څه معنا نو کدا دی ویل چې بلا تشخص نو اجتماع ده نه دی څنګه اجتماع ده نه دی معنا لغوي حقيقي دا کوم معنا غالي چې څه معلومي دي دا کوم چې لغوي دي د لغت په کتابو دا ټول تشخص او دا ویل چې بلا تشخص دا خو اجتماع ده نه دی او کدا بلا کیف نه څه مراد وي شابسی بلا کن هو بلا حقيقه نو بیا خو معنا رانه معلومه څه او دار کی بل اعتراض کیا چې ته وای بلا کیف کیف نه لري او اصل ایمان مالک سے فرمای بول کیف مجهول کیف شته مجهول دی امام مالک سے څه وای کیف شته مجهول دی او ته وای چې بلا کیف کیف کې سره شته نه نو ستو دی امام مالک په قول کې ډیر اکثر څه ترجمه کې دی امام مالک کول هم وای او الاستواء معلوم امام مالک سے تاسو وای کنه الاستواء معلوم استواء څه شته معلومه دا مطلب دا دی چې معلوم ثبوت دی ثبوت خو ما درته ویل چې معلوم دی د امام مالک مقصد دا دی چې معلوم ثبوت دی ثبوت معلوم دی او دا د لو بي وي وي معلوم معنا یې معلوم الاستواء معلوم والكيف مجهول كيف مجهول دی نو خوشته خو بیا مجهول دی او تاسو څنګه وایي چې بلا کای کیف یې سره سره نه نو ستاسو د امام مالک د قول په مابین کې منافقت دی ان شاء الله چې صفات دا یې مالي مسله سره سره بیا بنور سبق لیکو
فقہ صفحہ نمبر 203 مسئلہ نمبر 520 کی فقہ باندې اعتراض کوي چې فقہ کې لیکل دي کہ یو سیمی رسول الله صلی الله علیه وسلم ته کنځله وکړي معاذ الله نو دا حق د سیمی نه ماتي یو نه وخت کیږي هدایت کې دا لیکل دي هدایت چې څو صفحه دي بالکل دی لیکل دي مسئلہ دا تمام واضح ہے بلی اعتراض کرے لے بس اب ساتھ بس اوہ چلی مسئلہ نمبر 523 کی چھے پفقہ کی رازی چھے سمی چھے دا مسلمان خد سر زنا ہو کی نو عہد دا سمی نمائی لا مذہب قاری سے اللہ اول اغلی کی وہ پفقہ کی دا سی سی اغلی پر کے لگا عشقان کا موالا ہے وہ کہ یو دینار اجرت ادانا یو دینار ورنہ نو دا عہد مات زمی یو دینار ورنہ نو عہد مات او دا دبین او مات حلال او کہ بیت اللہ شریف اوران او ویسو زمین مسجد نبوی اوران او دا اللہ پاک پیغمبر تا کنزلی اوکی نو بیا ہم دا دا پنا او عہد باقی دے او دا دبین او مال معصوم دے فتاوی حدیث فتاوی حدیث کی زائی دے حوالے بے کو فتاوی علم دینی ورکلے صفحہ یو سلو دیار ناس نو گورا عشقان دے دا شاید سوالے دے چکہ یو دینار نمبر دا پیغمبر احرام کامل کہ پیغمبر تا کنزلی ہوگی عہد حسیمی نماتی چھ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا کنزلی ہوگی عہد حسیمی نماتی او بل طرف تا چھ یو دینار ورنکی نو عہد حسیمی ماتی تا یا اعتراض یوسفی جی پوری کڑے دے او دارا کی قاری سے خلالا مذہب کڑے دے اصل سے دارا اعتراض پا الزفر مومین کی قطری نیو کڑے دے او بے لکلی ہو چہ دا مسئلہ دا دو حدیثوں نا خلاف ہے الزفر مومین کی لکلی چہ دا مسئلہ دا دو حدیثوں نا خلاف ہے اول حدیث پا ابو داود کی دے دا حضرت علی رضی اللہ عنہ روایت دے ان یہودیتا کانت تشکش النبی صلی اللہ علیہ وسلم یو یہودی و رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے کنزلی کولی نو یو سڑیو و جلا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے دیوین حدا سب رسول کڑے پیغمبر علیہ السلام قتل پیغمبر علیہ السلام بھی نہ حدا دویم حدیث نکلے باب داؤد شریف کی دا حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما روایت ہے کہ ان احما كانت له ام ولد یوڑن سڑے او دای او ام ولد وا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بدل کنزل نہ منع کیا دا نو اورس ہوا جلا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی بیوی نہ حدا وہ دا فقہی مسئلہ دے دو حدیث نہ کلام اور جواب انشاءاللہ چرا سو کولے د دې نام نه هر مسلمان هری چند هندو هری چند چند دی وان چند چند دی دی هندو په هغه وخت دی اعتراض کړ په هغه وخت ورته مولانا حکیم وکیل احمد صاحب جواب ورکړ دا اخی جواب خلاصہ زادہ چې د دې دو حدیثونو او د امام صاحب د دې بیان کړي مسالې په مابین کې مخالفت نشته امام سے فرمائی چھ کم کافرو چھ دا مسلمانانو اطاعت کڑی او جزی ور قولی قبول کڑی او دا جزی پا بدل کی دا خپل زان او دمال دا حفاظت زمانت دا خستی وی نو کدا اس نبی علیہ السلام تا کنزلی ہوگی نو عہد دا امانی نبادلی خو پا شرط دی چھ دا کنزلی محلانیت نئی او دا کنزلی محلت دوام نئی او دا زکا چھ نبی علیہ السلام تا کنزلی قول چشش کفر او دا کنزلی چاک چاک کافر او دا سارے کو دا مخینہ کافر نو مخینہ کفر چرے زمی چرے دا مخینہ کافر دے نو چی مخینہ کفر یعنی کفر اصلی دا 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 عہد دا زمینہ مانی نو او دا کفر پاو جولی چیزی ور کولا نو دا دا جان او مال مخدود کافر پا جان او مال مخدود دا اوسنے کفر دواری با دا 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 عہد دا زمینہ مانی نو او جان او مال او امام سے بتا ہم فرمائی لی چی اگر چی دو وجل واجب کی دی لیکن تعدیب و تعزیر واجب کی حتی چی تعدیب کی القتل بجائی اور دو در مختار عبارت دو تزمین ویعدب السمی ویعاقب على سبه دین الاسلام تعدیب بورکی سمی تا ویعاقب او سزا بورکی على سبه دین الاسلام قد یہ دین اسلام کا تنزلی ہوئی او القرآن یا قرآن کا تنزلی ہوئی او النبی علیہ السلام او یا نبی علیہ السلام کا تنزلی ہوئی قال العینی و اختیاری فی سبی انہو یقتل کہ پیغمبر علیہ السلام کا تنزلی کڑی ہوئی علامہ بدرودین حینی سے فرمائی چیز ما فمونیز مختار دا چرا جی قتل کی و تبعہو ابن الحمام او ابن الحمام دا متابعات کرتا
امدارنګ بیا د خپل استاد خیر الدین الرملي رحمه الله نار نغلی فرمای چې لا یلزم من عدم النقص عدم القتل فقه کی ذلك چې عهد د سیمین دی او عدم ما کېدل د عهد د سیمین د عدم قتل لرمید مسلم وقد صرح قاتبة بانه يعذر على ذلك ويؤدب طول فقهه ودي تصريح كده چې د تعزیر ورکول شي او د تقدیم ورکول شي وهو يدل على جواز قتل زجر اليه او دا دلالت کوي په دې باندې چې قتل جائز دی د لپاره د دې چې نور خلق ورټل شي اذ يجوز ترقي في التعزير الى القتل فتعزير في الترقي الى القتل پر جائز دارنگ برت المسکار کی لکھی اے اذا لم يعلن شابس د ہدایت دا مسئلہ کم دے کیدا اذا لم يعلن چکل علانیتن کنزلی فلو اعلن بشک قال عن علانیتن اذا کنزلی او اعتاد او یہ حادثن دا کنزلی کولی قتل دا بو وجلی شو ولو مرتا ولو کیوزل علانیتن وبه يفتى او فدي بني في فدا امدار غرض المشكار کی تو ابن تیمیہ نے کتاب اسوار المسلول ترا نقلی افتى اکثرهم بقتل من سب النبي صلى الله عليه وسلم من اهل الذمه وان اسلم بعد اقصه وقالوا يقتل سياسه يوزمید سب الرسول او بنت ایمان او دیو قتل على نیتن نقول ابو در مختار کی داسی لکھی رأيت في معروضات المفتية بالسعود انه ورد امر سلطاني بالحمل بقول ائمتنا القاتلين بقتله اذا ظهر انه معتاد وبحق تحديد ما ذكر مسألة ذكر کر چه في قد کی لکھل دی تزمی پا بارا کی علانیتن بقتلی عادتن بقتلی چه نہ علانیتن نہ عادتن بین تحزیرن قتل ولیش او قاضی تدا جائز دی چه قتل لکھل عدم قتل مرتا جائز او دا سد وجنا جائز وجه دا خلاصہ دا ذکر خلاصہ دا چې احناف په دې چې کله زمينه بي عليه السلام ته کنځلې و نو محسن دې کنځل کو وجه د زمي والي نه وای او محسن دې کنځل کو وجه د حرفين بي او قتل نه وای چې لیکن تعزير ورته ورته ولي کېږي او سیاست هم قتل دې هم او که کنځلې على الاعلان د خلکو په مخ کې کړي وي يې دا کنځلې عادت بیا د وجه سره اذكر هذه حنفي مسالين او اغد حديثا دو حديثا وشيو يهودن پیغمبر علیہ السلام تا کنزلی کڑی وی قتل شو او یو امی ولدا و پیغمبر علیہ السلام تا کنزلی کڑی وی قتل شو اس دی حنفی مسالین او دی دوڑ حدیثین کو مابین کن سے ملاقات حنفی مسالہ دی زمین مبارک ہے او پدی دوڑ حدیثین کو دی زمین ذکر نگر آگا یو کی یہودی ذکر شوی رب لفن امی ولدا ذکر شوی امی ولدا مزیمی نہیں او یهودیانم پا مدینه مروره که چه مسیده دا سیمیه دو فتح القدیر دیلی که اما الیهود فلم یکونو اهل زمه یهودیان چه پا مدینه مروره که مسیده پا اگه وقتی اگه اهل زمه نو به معنی که اقوائی همون جزیه دا فدی معنی چه همون جزیه ورده بلا بل سلطان صاحب موادع الیهود مالی يؤخذ عنهم الى ان امكن الله منهم لانه لم توضع جزيه على اليهود انتهى بهر تقدير قد دو حديثين في تصرف الرسول هو قتل راغله وتزمي قتل نه راغله بل دا چې دوی هغه اول حدیث کې زار لکان تشتم عادتن کنزلی علانیتن کولی او عادتن او علانیتن چې کنزلی او خوب په فقه حنفی کې د سزا سزا اول خود بدی دوڑ حدیثیانو کی دسی بیسی کرنا تو ایم دانی چی بدی دوڑ حدیثیانو کی دا علانیتن او دا حادتن کنزلو زکر او دریم دا چی سیاستن او تعزیرن او قطر فقه حنفی کم جائی نو بہر تقریب دا فقه حنفی او دا دی حدیثیانو کما بین کی بالکل مخالفت دا مسئلہ دید پر پاس یو بلد اللہ دا صفات یو مسئلہ بلد اکمالا زکر او کدیر ٹیم دیو بلد